نتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير دغه میاشتې په مناسبت دا علیه السلام د یو عظیم معجزې بیان می تیره جمعه شروع کړو او ما در طویلو چې اختلاف پکشتا سنگ چې په کال کې اختلاف دی چې د معراج دا سفر په کم کال کې شوی دی د قرنګ اختلاف په میاش کې هم دی چې دا میاش کمه وه څوک وایي د ربیع الاول میاش وه او څوک ربیع الثانیه دی او څوک رجب یادی زبرګه چې ورته وایي او څوک رمضان یادی او څوک د شوال میاشت یادی د لکوټې اختر خو راجح دا دی علماو دې له ترجیح ورکړې ده چې دا د رجب دا اوس موجوده چې کومه میاشت ده چې موږ خلق ورته زبرګه میاشت وایو په دې کې دا معراج سفر شوی او بیا اوویشتمه شپه علما یادی دا اوویشتمه شپه دا لگ اکثر محققین علماء دا دی بیان کی او دیتا ترجیح ور کی نو دکا علماء کرام پا دی میاش کی دا حضور پاک دا دی عظیم معجزے ذکر کی ما در طویلو دا دی آیت مانا با دا تاخر کی حکم خو ما در طویلو چی حضور پاک مبارک پا دا سفر دا مکی مکرمین بیت المقدس تلا آغا سفر پا براق شویده عمومن اغیت اسراوی دا شپیت لل او بیا دا بیت المقدس نا اسمانونو تا و دا جنتونو دا دوزخونو سیر او دا خپل پروردگار سر ملاقات دا بیا پا یو پاوله شویده پاندرم پایا اغیت معراج وی معراج پا عربی که پاولی تا وی اندرم پا نو بعض علماء دی دوارو تا بیا معراج وی او سب دوارو تا اسرا وی ما در تا دام ویلیو چی حضور پاک مبارک در رب العالمین سر ملاقاتوش او چی در نبی علیہ السلام و در اللہ پا منس کسی خبریو شوی اغمیم در تا تیر جمع بیان کلی دی صرف دمرا وورا چی یو سو سیزون اللہ حضور پاک مبارک لور کرد چی یو پکی منز دے او منزونا پنزوس تو پنزوس منزونے پہ مقرر کرد وی تالے او تحفہ در کون او ستاو مطلع پنزوس منزونا با پشواروس کے کمے دالوی تحفہ در گوری منز ولی تحفہ در زکا اسفلات معراج المؤمن منز دا اللہ سر ار میراج دے میراج خلوی توفی او منز دا اللہ سر رازداری دا او پٹے پٹے خبر کول دی او خپل رب تو دری دل دی او دا اللہ دا رضا لوی زریعہ دا پا دی وجہ دا منز یو لوی توفی دا دا خپل بندگی اظہار دے مورا سر با وطا پا رکو کی خکتا کے پا سجدہ کی پا خورو کی با اللہ تا سر اک دے او کله ټیټېږه او کله پاسېږه
او کله د قیدی په شکل دا جزای کینا او لاسونه په نامه تړا او کله د وګو پورې پورته کوا دا ډیر لوی عاجزی ده او ډیر لوی بندگی ده او ځان ذلیل کول دی د الله په دربار کې نو دا ډیر اهم سیز دی الله په خوشاله کې نو تحفه مغه ته وایي چې بنده په خوشاله شي الله چې خوشاله شي نو بنده له لوی انعام ورکوي نو بنده له تحفه شو حضور پاک مبارک فرمایي چې راکوس شم نو دا حضرت موسی علیہ السلام سره په شپږم اسمان کې مې بیا ملاقات وشو نو رانه تپوسو که الله دله څه درکړل سی در باندې مقرر کل نو ما وی زما او زما په امت پنځوس منځونه وی ستا امت د دې طاقت نشي درلی زما په امت په بني اسرائیلو صرف دوه منځو او هغې نشو کولی نو پنځوس به څنګه وکړي راجع الی ربک د خپل رب ته واپس شه او تا سوال وته وکړه چې ستا په امت لږ اسانتیا راولي نبی علیہ السلام وی فلیخفف علی امتک دا نه چې په تا اسانتیا پیغمبر خو کولی شي هغه ته خو سکلاو مشکل نشته خبره د امت ته چې په امت ته اسانتیا راشي نبی علیہ السلام خو خوشاله و دیډو سوچ نو چې پنځوس په زما لکه چې بنده خوشاله شي او لویه تحفه مېلو شي او دونه خوشاله چې هغه دې ته څه سوچونه کوي چې دا به کوو کولی شو که ګران به یو که اسان به بلله پیغمبر طاقت هم خپله زیات لا الله امت میں کمزور دے لگا گزارا او کرا سرا بی خپین ز کم شو بیا راغی بیا وت موسی علیہ السلام وی واپس شا اسم دیر دی امت طاقت نشی لر دی تا او راتبا او پینز پینز با کمی دل داد حضرت موسی علیہ السلام زمون پا امت میرا بانی علوی شفقت دے گوارے بار بار بتا اخیرہ کی پینز پاتشو موسی علیہ السلام وته وی چې دا امت ته طاقت نشي لرنه واپس سي چې دام در تکم کی وی د الله نن نور حیا راز بس دا ډیر دی رب العالمین ورته اعلان وکړه حتا زمانه حیا وکړه نو زما دربار کې واپس شرمېږي چې ما ته ودرېږي نو بس منځونه دي شو پینځه او غوړي ثواب د پنځوس تو دی انه لا يبدل القول لدي تما فیصلی نه بدلیږي تب کې پینځه خو ما سره بلی کې لیکيږي پنځوس زه به هم اقد لیکم چې کوم نومه مې درته وې یو منس پلاسته دا سار منس چې کای لس منځو نه بلی کوم ما سبخین چې یو کې لس بلی کوم ما زیګر چې یو کې لس بول لیکم ما خام چې یو کې لس بلی کوم ما سوتن چې یو کې لس بلی کوم موجوده سو شو په مونږ شو پینځه او دا الله سره لیکلې سو شو پنځوس منځونه زمارونو دا یو عظیمه تحفه ده نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي الله جنتونه راته وخو ناشنا جنتونه مې ولیدل او الله راته دوزخونه مې وخو یو غرض مې واورید تپوس مې وکړه چې دا غرض د څو شو وی چې کله نه الله دوزخ پیدا کړی دی د هغې د سر نه یو تیږه ورخطا کړې وه اوس ویښته ورسېدل دومره جهنم جوړ دی او دا معلومه شوه چې جنتونه پیدا دي د مخکې نه او دوزخونه پیدا دي او په ستا ذهن کې سوال راشي چې جنتونه پیدا دي د جنت خوشبویې مونږ ته ولې نه رسي جنت خو ډېر د هغې خوشبویي خو ډېره زیاته خوري او د جنت رڼاګانې دي اخو مونږ نینو نه الله بند کړي دي کنه په قلا کې نه یې خوشبویي را پرېږدي او نه هغه رڼا را پرېږدي دا به بیا وروسته دا حساب کېږي او دوزخ خو ډېر ګرم دی چې الله مخکې نه پیدا کړه تبې مونږ سوځوي ولې نه هغه الله هغه تو بند کړی دی لکه بیټرۍ کې چې بجلی وي او دننه پکې بندې بجلی خو پکې شته او دننه بند ده کته لاس ماس ور وړې نو تعالی جټکا مټکا نه درته شته پکې بجلی بند ده بند او کته دې دا یو پی ایس په ذریعه بجلی وباسي او بیا ولا ګوتې ور وړې نو باجه کوي دي بیا دې وجنی پری دي نه دکرنګ الله د دوزخ غطاو او بجلی او گرمایش بند کړی دی
د قیامت پر ورځ به راخکار کوي نو د جنت خوشبوئی به بیا بل شان دا 500 کالو په مزل به بیا محسوسیږي او د جهنم تاو هغه بیا بل شان دی الله دې مساعد نو معلومه شو چې جنتونه پیدا دي او دوزخونه پیدا دي او حضور پاک مبارک ته الله تعالی دار سوخو واپس راغی نبی علیہ السلام مبارک واپس خددی پیغمبرانو سره ملاقاتونه څنګه وشو پیغمبران په قبرونو کې جمع دي لګوره یو ځل حضور پاک مبارک فرمایي وی پما چې څوک د لرې نه درود سلام وای من صلى علی نائیا من صلى علی عند قبری سمعته اذا ما ذا قبر خواكي بما سوق درود شريف هو يا سلام وجيزي نخ بنيغا اورا ديري او كسوت لري واچي تورن زو چار صدا پی خور مردان ثوابه کی نو ابلغته دا ما ته دا فرشتو په ذریعہ را رسیږي وی سب مونږ چې در باندې سلام چې اوري او وی وجود خو به خوري شوی وی ان الله حرم على الارض ان تاكل اجساد الانبياء وي الله پزمک دا حرام کړی دا د پیغمبر خور او خوري زمک به د پیغمبر خور بالکل نخوري دا الله په بند کړی دا حرام کړی او یو بل ځکه راځي چې پیغمبران په قبرونو کې جمع دي او الله ول روزي ورکړي رزق ول ورکړي نو موسی علی السلام دا اوس د دوی ارواح دی روحونه دا ولا الله متشکل کل شکلونه ولا الله ورکل روح له شکل الله ورکه نو بیت المقدس کې ورپسې منځو او په لار تیرې دم نو د موسی علی السلام په قبر تیر شم نو قبر کې منځ کا الته مولیدا او بیا دا و پیغمبران اته پیغمبران ورته رب العالمین بر پاسمانونو کې او دا اتی و تولی و خول پیغمبران خوریر پر اون بی اسمان کی آدم علیہ السلام ولی و خول او پا دویم کی عیسیٰ علیہ السلام و یحییٰ علیہ السلام ولی و خول او پا دریم کی دا حضرت یوسف علیہ السلام او پا سالورم کی ادریس علیہ السلام او پا پنزم کی حارون علیہ السلام او پا شپگم کی موسیٰ علیہ السلام او پا وم کی ابراہیم علیہ السلام پیغمبران نے یونس علیہ السلام ولیدن نی ایوب علیہ السلام ولی قرآن کی خدا غیب نموند دے ولی ولی نو علماء پا اصل حکمت اللہ خبردار اغیبان اللہ پوین خدا مو علماء چی لکی وی دی کی دی خبرت آدم علیہ السلام یولید وی دی کی دی خبرت اشارت تی اسنگ حضرت آدم علیہ السلام دا اسمان دا جنتون نا حجرتو کا عزمک ترار دا جنت نے هجرت او که سفر او که جنت کې پیدا او زمکه ته راغی او په زمکه کې دا الله خلیفہ شو دا الله احکامات خلق ته رسول قرآن شریف کې الله وی کنه چې زه یو آدم پیدا کوم انی جاعلک فی السنگر خلیفہ جاعل فی الارض خلیفہ انی جاعل فی الارض فرشتو سره چې مشوره کوي اس قال السنگر اذ قال ربك للملائكة اني جاعل في الارض خليفة يو خليفة بيناكو نو اغا آدم علیہ السلام از مكي تراو لئے گو دا اللہ خليفة شو او دا اللہ تعالی حکمنا اغا مخلوق تاو رسول او سلسلت عباد شوا دا دنیا بادی دا آدم علیہ السلام نو شوا نو رب العالمین دا ورتخی چه تبم حجرت کے اگر دا اسماء دا جنت نظم کی تا حجرت کا تب دا خپل وطن نیو بل وطن تا حجرت کے او چی سنگ آدم علیہ السلام بل وطن تا حجرت کی تا حجرت کا نظم کا اللہ دا غف و برکت عباد اکلا نسل عباد شو او دا اللہ دا حکمونو دا خوراول و خلیفہ شو دا قرنگی با اللہ استان مسلمانان پا غا دا حجرت پا زمک پا مدینہ کی عبادی گی او نسل انسانی روحانی نسل جنت والا نسل دا بخوریگی او دا آدم علیہ السلام پشان بتم خلیفے او دا اللہ حکمون بخلق و ترسے پا دویم کی سوکولید حضرت یحییٰ علیہ السلام او عیسیٰ علیہ السلام
دا ولی دیه ولی ولیده وی عیسی علیه السلام زکا ولیده چه حضرت عیسی علیه السلام دی بزمونگ دا پیغمبر علیه السلام دی اللہ اسمان تا خیجولی دی جمع دینه اون دا رستو برا کوزیگی اگواری دا نبی پیغمبر ندیخا زمونگ دا حضور پاک نپس بل پیغمبر نرزی دا زور پیغمبر دی رابشی او زمون د خپل پیغمبر په شریعت با عمل کوي په خپل انجیل بابت نه کوي په قران با عمل کوي زمون په شریعت با عمل کوي او قیامت ته نږدې برا کوزیږي نو الله متداخی لکه څنګه چې عیسی علی السلام دا حضور پیغمبر دی نه نه دی خدای برا کوزیږي د اسمان نه جم دی په اسمان کې ناشته او قیامت ته نږدې بوي بیا با وفات شي او بیا به د نبی علیہ السلام په خوا کې دفن شي د قرنګي تم اخیری پیغمبر یې کو د عیسی علیہ السلام مخکنی دی د نبی علیہ السلام نه ورستو برازی او په دغه اختتام راځي د قرنګي تم اخیری پیغمبر او حضرت عیسی علیہ السلام لچه الله کوم عزت ورک ګوره جم دی الله اسمان ته خېجو نو تب جم دی تم اسمان ته الله نو خېجو بل پیغمبر دا سنه دی نظر و ارواح ختلی دی خواه شکلون اللہ ورکلی دی بلکه اللہ دا عیسیٰ علیہ السلام نمجوی مرتبه در کئی ناغن بمبر روانه و خیجی او سنگ که دا عیسیٰ علیہ السلام دشمن اللہ زلیل و خوار کرد دا غرنگ بستا دشمنم اللہ زلیل و خوار کرد او یحیی علیہ السلام چون که دا عیسیٰ علیہ السلام رشتدار یو زید و سرا ناغا و سرا زکا اولی دلش پدریم کی یوسف علیہ السلام وینی داوی ولی وی نیم حسن رب العالمین یوسف علیہ السلام لورکلو چی مولید دیکھ دیتا اشارت تے کہ تعلم اللہ یو حسن در کرے حضور پاک ام ظاہری ام باطنی یقینا دا حضور پاک شکل مبارک پٹول پیغمبرانو کی خشتا اخکل لکہ خو بی بی عائشہ فرمائی وی دا مصر خزو یوسف علیہ السلام اولید نو وی لاسونه پریکل وی که زما محبوبی لیدلی وی سرونه به پریکل او کته وی دا سنگا نو دا صحابه چې ځانونه قربان کړل او بچی پرې خاودل او خزه پرې خاودې او دا سرونه نتیر شو دا د چا د برکت نه دا د حضور پاک د برکت سلورم اسمان کې ادریس علیہ السلام سره ملاقات شو حضرت ادریس علیہ السلام پا دنیا کی دا خطون و نظام اگر چلو لے دے خط او پا قلم لکل او خلق و تا خطون لکل او دعوت ورکول دا دا ادریس علیہ السلام کار اللہ و تا داخل کستا دعوت کی بم دا خطون و سلسلہ شامل ہے او واقعی رسول اللہ مبارک دا حدیبی دا صلح نفس مختلف پیغمبران و تا خطون و لے گا هرقل درون بادشاہ وقت خط دعوت ورکو خط اولے گا کسرا تے خط اولے گا دارنگ نور و بادشاہنو تے خط اولے گا او بیا برا حارون علیہ السلام اولی دا داولی حارون علیہ السلام اولی دا گورا چکل موسیٰ علیہ السلام لار تور تا او دا اللہ ملاقات لدہ چلے و دا اعتکاف دا پارا نو خلق دا سخی بادتو کن دا سے وکن آو نو هارون علیہ السلام منع کلوی مکوی و خلق زور ورش سامری و لسخی جوڑ کو او خلق عبادتو کو هارون علیہ السلام او نمانل نو اللہ اغی قوم لمضبوط سزا ورکلا چی موسیٰ علیہ السلام رالل اسخی ام ولا سوزو اغا سامری تیم خیر اوکلا او اغی خلق و توبہ سش و خلق وی لسخی عبادت والا وی توبہ و باسو وی توبہ مدعا چی فقتلو انفسکم زانو نووجنے نملشو طول تول مرشو اکثریت مردار شو نو علیہ السلام تا اللہ دا سخی لکا سن چی دا حارون علیہ السلام پا دور کے چا دا سخی بادت اکرون او اللہ مردار کرم لے کرن دا قرنگ ستا پا دور کم چی سوک شرک و کفر کئی بدر کی بے اللہ را مردار رئی پاتی کیے گی بنا ورپسی بیا پشپگم اسمان کی دا حضرت موسیٰ علیہ السلام ملاقات دا موسیٰ علیہ السلام ملاقات سو دیوالی ولی دا دکه دا موسیٰ علیہ السلام دا یو جابر بادشاہ سر مقابل نرالا او دیر موجزاتی وطا خودن وی نمانلا
بیا الله هغه دشمن دا هغه پستر گو مخ کے حالات کا او الله تورات غوندې عظیم کتاب ورکو او لوی امت یې ولا ورکو د قرنګې به ستا دشمن هم الله ستا د سترګو وړاندې هلاک کړي او تعالی به الله عظیم کتاب درکوي لوی هدایت د قرآن شریف په شکل او لوی معجزات به درکوي او په آخري کې ابراهیم علیه السلام سره ولې ملاقات وشو ځکه د خپل نیکه دی. نبی علیه السلام فرمایي وی د هر پیغمبر شکلونه خود پلان کې داسې پلان کې وی ابراهیم علیه السلام ما ته ګوره زما په شان ته یعنی زه د هغه په شان ته نو د نیکه دی او د حضور پاک وی زه د خپل نیکه ابراهیم علیه السلام دعایم د هغه دعایم او اکثریت شریعتونه د حضور پاک دا د ابراهیم علیه السلام هغه دی دی د هغه وو مخصوص و پیغمبرانو د لیدلو ظاهری وجه می درته بیان کړ. نبی علیہ السلام مبارک واپس راغی امهانه ته الو دا ټول سفر په څومره سات کې شوی بیت المقدس ته تلل او په لار دوه دو رکات منځونه کول هلته تقریرونه پرون می ویلي اوله جمعه می ویلي او بیا دا غزین آسمانونه څومره لوی سفر دا میاشتو سفر دی دا څومره سات کې شوی وی چې واپس رالم د کمی بسترې نه تلی وم هغه چې سینګ ګرمه وه اقسې ګرمه وه لا یخه شوې نه وه دې ته معجزه وه او چې تلم هغه زنځیر مې راښکته کړه هغه د کړو والا زنځیر یې که نه کړی پکې لګېدلي هغه چې راښکته کړي هغه لقېږي نو چې تلم هغه زنځیر مې ښکته کړه لقېده چې واپس رالم زنځیر اقسې لقېدلی او درېدلی نو د سکندونو په حساب دا سفر شوی دی ته به وایې دا څنګه دا دومره لوی سفر په دومره لږ وخت کې څنګه کیږي دې ته معجزه وایي بیت المقدس ته تلل او بره په دومره لږ ساعت کې او بیا په پوړې بره ختل او د الله سره ملاقاتونه آسمانونو ته دې ته معجزه وایي معجزه څه ته معجزه خو اصل کې هر هغه کار ته وایي چې انسان عاجزه کوي او په اصطلاح کې په عرف کې معجزه دې ته وایي چې د یو پیغمبر نه داسې کار صادر شي چې هغه د عام عقل او عادت خلافی او مخلوق د هغې د مثل کولو نه عاجزه وي لکه زه به مثال درکړم لکه د حضور پاک د ګوتو مبارکو نه اوبه بیدل دا د هغه یو معجزه وه حضور پاک پیغمبر دی دا هغه د لاس نه داسې یو کار صادر شو اوبه ته وبیدلې چې عام عادت کې عقل کې ناراضي دا عام عادت او عقل وته ډېر ناشنا ګوري ځکه د چا د ګوتو نه خو اوبه نه بیږي او نور مخلوق د هغې مثل نه عاجزه دي بل څوک که ډېر لاسونه لقوي نو د هغې د لاسونو نه اوبه نه شي بیدلې یا کاڼو ورسره خبرې کړې دي یا حیواناتو خبرې کړې دي یا خوراک کې برکت پیدا شوی دی یا په لږو اوبو په سوونو خلق سیراب شوی دی دې ټولو ته معجزات وایي پیغمبر د لاس نه داسې کار وشي چې د عقل او د عادت خلاف وي بل څوک هسې نشي کولی بل څوک عاجزه کوي مخلوق لا د اتیان د مثل بل څوک هغسې نشي کولی دې ته معجزه وایي دا د حضور پاک عظیمه معجزه وه ډېره لویه معجزه او کده یو عام انسان نه داسې یو کار صادر شي نیک سړی نه یو نیک سړی نه داسې یو کار وشي ډوډۍ خوري او هغې کې برکت پیدا شي یکه دوه صحابه کرام دي په لاره روان دي د حضور پاک د خوانه ووته دواړو سره کونټی وې د یو کس کونټی رڼا شروع کړه لکه د بیټری بیټری دا ټاره چې رڼا کوي که یا موبایل دقسې رڼا شروع کړه دواړو ته رڼا کېږي بیا په لاره د یو کور په یو کوڅه کې او د بل په بله کوڅه کې چې دواړه د یو بل نه په کوڅه جدا کېدل نو د هغه بل ملګري د کونټه یې هم رڼا شروع شوه نو یو هم په رڼا کې کور ته ورسېده او بل هم په رڼا کې ورسېده د لرګي د کونټه نه رڼا ختل دا خو د عقل او د عادت نه خلاف ته خو د صحابي د یو صحابه خو نیکان دي د صحابي نه چې داسې کار وشي نو هغې ته کرامت وي یا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ پا ممبر باندے ناستے او یو قوم
یو علاقی تا دا جہاد دا پارا لے گلے دا تقریر کئی او ناگانا دا تقریر پا دامینس کے آوازو کا یا ساریتو الجبل الجبل دا آقا فوج مشر کمانڈر ان چیف نم ساریو اے ساریہ گوری غر نزانو ساتا دا دے غر نزانو ساتا غر تا متوجہ شا دلتے آوازو کا صحابہ کرام ناستو اغیو یر دا سلی بڑا شوے دے کمزور دے خان عمر کمزور دی بڑا شوے دے او چاوے نسا خبرشتا اغا ساریہ سا مدپس دا سرا دا لخکرہ واپس شو اجر نے چراغ چا دیتا پوسو کو ایرا پا پلان کے روز تا سا ناشنا آواز سنو رے دلے وی والے نا وی ما دشمن پسے لگیوں پا حملوں دشمن مخ کے دے منگ و پسی وی دے کے میں یو آواز و رے دا یا ساریتو الجبل الجبل اے ساریا تدے غر نزانو ساتا احزار الجبل غر نزانو ساتا وی ماوی چی واللہ انہو لصوت عمر قسم دے چی دا خود عمر آواز دے آواز خلق پیجے نکن دا عمر آواز دے وی چی شاہ تمیو قتل وی پا غر را پسی بل دشمن را روان وی که عمر دا آواز میں نوی وری دلی نمون خواغ مخ کی دشمن تا نظر و شاہ تم خیال نو نو طولو بے وجل شوی بو و چی عمر آواز مورد نج غر تا متوجی شو نو آغا دشمن لم شکست ورکا نو دا پمیاش تو پا مزل فوج لرے دے او دا مدینے نے عمر فاروق وینی او آواز ورکی آواز ام الترسی گی دیتا سوائی کرامت دا نیک سلی دا لاس دا وجود نا چی او کار دا سے خکارشی چی دا اقل او دا عادت نا خلافی نور سو کی نشی کول خلق تے عاجزی اغیتا کرامت وی او کرامت و تولی وی کرامت عزت و شرافت تولی دا دی نیک سری و شرافت تے دا دی او عزت تے دا دی او قدر دے او دا دی عزت و قدر دا خلقو پا نظر کے نورم زیادی دل او کدی او فاسق فاجر ندا سکار صادر شو چی اغیتا اقل نخلافی اغیتا استدراج بیا وی بعض وقت کے فاسقی او فاجری منز بنا کئی روجہ بنا نیسی او دا سکار بطیوشی گتو نبیو ببیگی اوہو اللہ کدا تو ایدا خو جورز برگ دی یا دا سکار بوشی چی اگا بس کارا راوالی و پخلبا مندی او یا با تورا راوالی پخلبا مندی او یا با چالا پخیتا مندی تو ایدا کدا خو دا زمانی از برگ دی ولی چالا پی دخل نکی من خلق زر خطا شو وہ گولے تور پہ اثر نہ کئی علاقہ اور خلقے چھے یا اور پیڑو اثر نہ کئی دا خلوے ازبرگ دے نا دا ازبرگی با من خپی جنو کو رسول اللہ مبارک بخپی جنی رسول اللہ مبارک اگی فرمائی چھے یو انسان دا انور دا تپا یو لاس کے راخ کتا کی او دا سپومی را تپا بل لاس کے راخ کتا کی خدا دے گوتے دا بند عمر دا شریعت نا خلافی دا با دا جادو او کوڑی دا با کرامت و ولایت بنی نو که سڑی پا شریعت برابر ہو خدا کرامت شو او که سڑی دا شریعت خلاف ہو گیرہ لندی یا گیرہ خری دا شریعت خلاف عمل شو من نکی دا شریعت خلاف عمل شو روجہ ننیسی دا شریعت خلاف عمل شو حج پہ فرض دے حج لنزی دا شریعت خلاف عمل شو حرام خوری دا شریعت خلاف عمل شو پردی حقون راجم کئی دا شریعت خلاف عمل شو خد دتا پترا کہ خدا میں بے ستری کئی او تا پترا او بیام خدا نہ منے کئی او بے ستری کئی شریعت خلاف عمل شو ٹی وی پکور کے ساتھی شریعت خلاف عمل شو خدا او بچی تصویروں تا گوری شریعت خلاف عمل شو دے پخپل تصویروں تا گوری شریعت خلاف عمل شو شریعت با منگ زان تا پخپل نخایو منگ تا با شریعت سوک خای جواب را کے اللہ و رسول شریعت با سوک را تا خای اللہ و رسول من تبا پیغمبر خی خود پیغمبر وی چی دا شریعت خلاف دا گوتی دا بند عمرم تا پکیولی دا نو دا پیر ندے دا نیک ندے دا کرامت ندے استدراج دے دا اللہ دا دا او دا دا تابیدارو دا نیوکی دا پاری اور سسٹم روار کرے
رانیسی یا قوت لے گوری خیال درا قرآن شریف کے اللہ تعالیٰ فرمان وی چه کلا یا قوم کی فساد شروع شی آیت رانا یرشو امرنا متر فیها ففسقو فیها فحق علیه القول فدمرناهم تدبیرا او نستدرجهم قرآن شریف کے اللہ من حیث لا یعلم تیت استدرائی دا دیر پارا کئی خلق نافرمان دے یو نافرمان پس روان دی دا شریعت مخالف پس روان دی او دا شریعت دا مخالف و تزبرک کاری شریعت دا خلاف پرے گئے دا چیلک نور و پسے کم نوری مور پسے کم نوری مور پسے کم نور ناگانا غرز زلزلو سیلا بل تافت بل افت بل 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 راو بنی سے مشلق مورکم بیا چی کلے رو نسم دا توبی دا مافی چل بم بیا چل دا توبی دا خکلو چل بم نو دا خبرشتا گوری پا دیدان پوئے تصویرون گوری گناہ دا تصویر تا قتل گناہ دا بعضی خلق کو دی براق تصویرون جو کردی پا کلینڈر ہوکے وزان دے پا کوٹ ہوکے ویدان کردی یو دا خد شکل جو کردی دی دا از شکل دی ساری دا خد دی دا خد دی براق خد آواز اللہ دھونا نپوئے گئے سادگانو خلق کو دا برکت تا پارا پا کورنو کی ساتھ لی دی برکت تا پارا شکل دا ساستی وزاری والا جوڑی کری دی او مخی دا خزی دی نو العیاذ باللہ رسول اللہ مبارک دا خزی پا شکل سوری دا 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 کفر عقیدہ دمرا بیادا بی رسول اللہ مبارک با اغا شیطا قتل چی دا چاہ مخ دا خزی دی او پا اغا ساروی با سوری دا چی دا چاہ کم ساروی مخ دا خزی دی اللہ اکبر سوچ دیشتا را خلا چا براق لی دیو بغیر دا جبریل علیہ السلام و دا حضور پاک نا کہ دا تصویر و نقشے والا جو لکلے تصویر و نساتل گناہ دا بلکل بنا ساتے جوڑی اللہ دے پلانت نازل کی نمبر ایک دویم حدیث ہو رہا رسول اللہ مبارک فرمائی اِنَّ شِرَارَ النَّاسِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ ان شرار الناس يوم القيامه المصورون وی پا قیامت پرد دا اللہ لوی دشمنان با اغسو کی کی تصویرون جوڑے بل حدیث رازی من صور صورتا فی الدنیا چاچے پا دنیا کی یہ صورت جوڑتا کل فا یوم القیامت بی ان ینفخ فیها ولیس بنافخن اللہ بولا فرشتہ مقرر کی بدا سر سر بے وید قیامت پر روز اشاہ بسا پاکی واچھا وکنا دیو پاکستان شیشو بل حدیث پاک کے رازی چے لا يدخل الملائکت بیتا لا تدخل الملائکت بیتا فیه قلب ولا التساویر اگا کوٹا چے پاکی سپے دے او تصویرون دی در رحمت فرشتے نے داخلے گی دریس بھی جائز دی یاو دا سوکیہ دا پارا جی سوک ساتی سوکیہ دا یاو دا خکار دا پارا او یاو دا گڑو چیلو سر چی گردی دا جائز دی ادین علاوہ ام سپی ساتل پکور کے مند دا رحمت فرشتے نرازی اگا فرشتے جستا دا شیطان نے حفاظت کی او ستا دا بچو حفاظت کی او دا بعض مرضونو نے حفاظت کی افرشتے نہیں نوچینی نو شیطان دیم خرابی در توسوسی اچھے رحمت بدیم پکور کے ننازی لے گی او بعضی بیمارے و تکلیفون و غزبون کہ فرشتی ہے بندی داغین اب ہم بچنے اب ہم در باندے لے ادھا موبیل دام تصویر دیکھا اپا کہے گئے ما دام تصویر تصویر ست عرف کے تصویر ہوتا ہوئی کہ نا ہوئی او موبیل چے کم نقشر آشین خلق سا ہوئی پوٹو ہوتا ہوئی دا دا پلان کی پوٹو دے دا دا پلان کی پوٹو دے دا پلان کی پوٹو نو پوٹو دا تصویر نم دیکھا دا نا جگہ نی پا گوتو باندے جوڑ کے پا گوتو دے جوڑ کو پا موبیل پا ذریعے دے واقعی لفظ دا تصویر را گلے دے تصاویر دا تصویر جمع دا او پا موبیل کے چرا کم شیر دے تا خلق سوئے نقشہ وطا نوی تصویر وطا تصویر وطا صرف آغاز چیز چی روح پا کی نی
کیونکہ پکی دا نفخ دا روح ذکر دے پا روایاتو کے نوچے کم کی روح نہیں لکا اونا یا بلڈنگ آغا خیر دے. حضرت عمر فاروق جو صلیبہ تصویرنا جوڑول آغا وی دا مکوا دا سکے وی دا خدا بے قصب کم پیسے پہ گٹم وی اللہ با عذاب در کے او کخام خا جوڑے دا وہ نے جوڑ کا کم کی روح نہیں آغا جوڑ کا یہ دم تصویر ہوئی. نوچے سوک تصویرون تا گوری او سوک خذ تصویر تا گوری بچی تصویر کدا مولا تصویر دے کدا ناتخوان تصویر دے او کدا قوالے والا تصویر دے تو جواز پکی مناو باس ہے دا پیغمبر او دا اللہ او دا رسول او دا بزرگ دا صحابہ او دا قبر پا مقابلہ کی خپل عقلی دا تجویدو نمی پیش کوئے اقل لاغی مقابلہ کی مجلوئے نو کدا سے خلق در تا نبی علیہ السلام فرمائی کہ پیاو لاس کے در تنور او بلکہ سپو میں راکس کی او دا گوتے دا بند امر دا شریعت خلافی نو دا بسی کرامت بنی استدراج بنی نو دیر خلقی پدی منڈو کی پخل چالا منڈی او سی بسو پورنو دا پاس گر دا جادو دے دا کرامت نرے. بعض خلقی مال گا بدر کی اغا بخوا گئی بعض خلق بھئی او تار بدل ٹوٹے ٹوٹے کے اور آکا کی بروغ بش حلکہ دا ہو کرامت نرے سلی تاو گورا کہ سلی پا شریعت برابر ہونے کو بیا کرامت او کہ سلی پا شریعت برابر نو نو دے استدراج نو دا معراج دا سفر دا حضور پاک عظیمہ معجزہ دا خواہ چھے واپس را گئے و مہانے توی ترلور توی دا سے چل شوی دے وی پام کا وچا تا گوری رو میں اللہ رسول اللہ گوری رو میں اچھا تا دا خلق اسم ستا خلاف کی در پس پراپیگنڈے کئی نو دا بردوی لیو بلا موقع بشی چراغی آغا پالیف لام و شیطان ابو جہل و سر پاول کے ملو او پوری ملن لکے ٹوکے کئی علکا سنگا چل دی سنوی خبر دا سرشتا کے نشتا اے ٹوکے کولے وشتا لیر ناشنا خبر اسنگا اللہ بیگا بیت المقدس تبوتنے اگا اسپانوی لانے دیا تکلے فلک ساتھ کے او بیار عالم الزم دورا کاتا ویدہ خلق و مخ کی بہوئے گور خبر ہے پکلا کولا مطلب دا ہے کہ راقوا قل نمانی نو خلق بٹولتے تتر بتر چی جراش ادا دے سوئی وی بالکل بہوئے خلق یہ وطر آغون او ابو بکر صدیق لپا مخاورا گئی ویدن خود مرگر ادا سے وئی جیدہ لک ساتھ کے بیت المقدس تلانم او بیا پا لک ساتھ کی واپس رالم ملوی دا وڑا خبر دا کہ اسمان یادی بی امانا کہ اسمانو نے یادی کہنا بی امانا صدیق دیتا بس یو ظل ما دا دل منی ولی دا اس بدا دا خبر پا مقابلہ کی اقل نچلو یو ظل ما تا اگر رشتون معلوم شوی دے دا اگر پا رشتین ولی مقابلہ کی و اقل نچلو ما تا اگر سا موجزے خاون معلوم شوی دے چاہ اگر سا موجزات تی موجزہ وی دیتا جدا کر دیگی ابو جہل باندے خوری تویش خلقی و تا دا مکیٹو لاغون کر لیر شیطان لاغون دیکھ لے وی راشے ناشنا خبری ہو خلقم را لے وی دوی تا ہوا ہے وی دقا دی چید بیت المقدس تتلے پلک سات کے واپس را گلے فورا نیدی تا پوسونا وی خانو تا بیت المقدس خوا دی خارم لی دی کنا او جماعت جماعت سو دروازی دی او دا خار سو دروازی دی او جماعت دا خار پا کم طرف کی دی تا پوسونا شوروش ال تا دیر خلق و تجارت تا پارا بیت المقدس تا تلی دی اگی تا خوب پتا او تر آلیل کین آستر نبی علیہ السلام فرمائی جد حیران شم چی اللہ دیل سے جواب ورکے دو خود اشپی لک سات کے تلی ما نو ما خود خار سیل ندی کرے ما تس یو سالی دا جمعی منزل دل تا دمون جمعات تا مسئلہ نراش پا یو زل او دا شپی نخیر دا خود اشپی دا دروازی راشی او بیا واپس لارشی او سو گی تا پوسو کچی جمعات کے سو سپو ناغتا پتے لگ سپو نشپی لرا گلی یا سو کوتا ہوئی چیرا دا جمعات سو برجے ہوئے نو دا با متپتن نگی یا دا تا پوستی ہوئی کہ جمعات سو دروازے ہوئے نو چاہ چاہ شوق پکی ہوئی وہ تشماری چاہ شوق پکی نہیں جاتا سب پتے لگی دینا سوک سا خبری یا وکیل سے وہ پخوانوں میں نالب پخوان با دی خلقو دا لنگے والے اگا وکیل سے وہ لنگے والا دا لنگے پسر والے
نو یو خزه کوټه جوړه کړو چاته نیولې و نو دا وکیل صاحب دا خزه مخالف چې کم سړیو دا هغه وکیل نو چې جج ته پیش شو نو هغه وکیل صاحب هغه خزه ته وی دا کوټه ستا ده ویو ویره دې څو لاړې دي برګې یې څو دي مطلب دا چې ستا کوټه تا جوړه کړې ده نو خو لاړو ورګو نه خو بیا خبرې کوې هدې څو لاړې دي څو برګې یې دي هغه ښځه ډېر هوښیاره وه وی وکیل صاحب داسې کار دی ما مه دوکه کوه دا کوټه زما ده ما جوړه کړې ده خو یو ځل مې جوړه کړې ده او دې ظالم رانه نیولې ده نو ما ته لاړې نه دي معلوم او نه یې لرګي ما شمېرلې دي وی ګوره وکیل صاحب تا پټکې والې دی وی یو وی ار سارې وی ماښام بیا روانه که نه وی او وی تا نه تپوس کوم تاره دې پټکې څو ولې دي ځکه ما خو کوټه یو ځل جوړه کړې ده او ده نیولې ده او ته را پټکې روزانه وی او ماښام یې ماته دا راته د پټکې دې څو ولې دي وکیل وی جو خو دا خو په وکیل یې واړېدم هغې نه پسې بیا پټکې عدالت ته یو نو نو دا چا ته څه پته لګي اوس ما هم پټکې والې دي نو څه خبر وم چې زما د پټکې څو ولې دي یا سونه پلن دی او یا سونه اوږد دی دې نه څوک څه خبر دی یو سړی به کټو بڼی دې تپوس وکړه هلکه څوک ګونجې نه هغه ګونجو نه څه خبر په خپل لاس بیکړې او را دې څوک پړي دي په دې منځ کښې دا هغه ته څه پته دي څوک پړي چا جاته اور چا نو دا پته نه لګي نو رسول الله مبارک وایي چې زه خو د خار سیل له نوم تلې ما ته څه پته ده چې څو دروازې دي او نه مې د جومات دروازې شمېرلې دي او نه مې دا کتلي چې دا خار کم خوار او جومات کم خوار دي دا اوس کویم چې زه نه یم خبر خدا را پورې لاسونه پړقی او کویم چې خبر نو ما ته څه پته لګي الله خو د پیغمبر مدد کوي که نه دا معجزه د پیغمبر د پیغمبرۍ دلیل وي په دې دا پیغمبر دا پیغمبرۍ الله مضبوطوي فورا جبریل علیہ السلام فرشتو تا اللہ حکم کو بیت المقدس ٹول خار سر د جمعات نے روچت کا او ما تے جبل بی قبیل تا پاسا کی خوا دوی نلی دا اما لی دا تا پوستے کئی سو دروازی دی احجو تا گورم دوم رزی کم طرف تلی جمعات دیکھو لکا مانا چو سو تا پوست کئی جدا کل کے سو دی دو گورم جواب بورکم گا چې دوی څه جواب کو پورا جوابونه مې ورته ورکړل ولې ما ته مخامخ نقشه مخامخ پرته ده جبل ابي قبيس بیت الله ته مخامخ غر حیران شو یو کس وی خدا ته پوسته نه کوم چې زمونږ یو قافله شام ته تللې وه او را روانه شوې به یي ادلیلي به په لاره دا اوس څه خبره ده قافلو سره اوس ملاقاتونه کېږي ما چا ولیدی مې د چهارشنبې په شپه به را رسېږي درې ورځې مزل ورته پاتې دی او چهارشنبې په شپه به راورسې او یو خړ اوښ ترې روک شوی و په پلانکي ځای کې هغې پسې ګرځېدل ګوره ښه بل وایي چې یو بله قافله وه زمونږ قوم وایي چې او هغه پلانکي علاقه کې زما براق ورسره زما څاروي ورسره تېر شو نو د هغوی یو اوښو دوه بوجۍ پرې د پاسه پرتې وې هغه ویرېد نو په لاره پرېوته نو خپې یې ماتې شوې دي تپوس ته بیا د پلانکي سړي د اوښه خپې ماتې شوې وی ښه پلانکي د مکې پلانکي سړی چې دی نو د هغه د اوښ د پاسه اوبه پرتې وې دا خو دوستان یو بل سره که نه دوستانه مې څوک کافر څوک مسلمان نو ما دا تږې وما نو ما هغه د هغه د اوښ نه اوبه راواغېشتې ما وڅښلې د کاسې چې قافلې والا کله راغلې نبی علیه السلام چې څه ویلو تپوس ترې وکړه داسې وا یو یو پلانکي ځای کښې مونږ اوښ ورک شوې په دې ګرځېدې او بلې قافلې وې او وایي ناګانه په اوښ سم دوه بوجۍ پرتې وې ناګانه هیبت راغې په ځمکه پرې خپې ماتې شوې او بل سړی وایي وایي ما ځان سره په لوښي کښې اوبه راغېشتې وې وایي اوبه نه وې چې مې که په ضرورت راغې خدای اوبه خو توی شوې نه دي ځکه چې کته وچېده ځو هوا به وچې کړي ګرمۍ به وچې کړي وایي چې دا بېحقي کښې یو روایت دی نہ پا تبرانی کی روایت تے تبرانی شریف کے اوسط کے غالب خود تفسیر دور منصور کشتا اگی پہ حوالہ ور کے ویچے دا چار شمبے پشپ چ کما قافلہ راتلا نو رو نہ رسے دے شو خلق پتم اس نبی علیہ السلام خپل اندازہ غشتے وا کہ درو روز مزل درو چار شمبے پہلے برابر نو کی دیش قافلہ لار کے لیٹ شی
قافلې خو به سوداګانې اخېستې خرڅولې لېټ شوي خو چې الحمدې شپې له لېټ شوه راونه رسېدې شوه خلکو ته موقع مېله وشوې لاسونه ټپلو تا خو یې روبرسې وی دوری منصور کې شته ښه نبی کریم صلی الله علیه وسلم نور ته الله ته درخواست وکړ یا الله دروغجن کېږم ما خو خپله اندازه لګولې وه چې درې شپې پس را رسېږي دا نور وته بند کا حواله مې درکړه الله نور بند کړه تر سوچ قافلہ رو رسید آغی نفس اللہ نور ہو دادا حضور پاک عظیم موجزہ سبحان اللذی اسرا بعبده بعض علماء لکی کہ دادا خوب تللو صرف یو سو کسان صحابہ کرامو کی دادی خبر قائل دی او اکثریت دا صحابہ ہوئی نا دا ویخی خبر او دلائل سری ویدی کہ اللہ وی سبحان اللذی دا سبحان اغاز ہے کہ قرآن شریف کی عموما راجے کم دا تعجب خبر ہے نو دا ویخ اتلل سا تعجب نلی پا ویخا کہ خوڑیر خلق جنتون پا خوب کینی او سو پا قیامت وینی او سو کمریکہ وینی پا خوب کی خوب کریر خلق مکہ مینی او مدینہ مینی او امریکہ مینی او قیامت مینی نو دا خوب غلی دل سا تعجب نلی او دیکھے اللہ سبحان لفظ وی بی عبده عبد ستا وی دا روح و دا بدن مجموعی تا وی کہ یواز خوب بنو بیا بیدا عبد ذکر نوی کرے پا خوب کی حروح دی بدن ہو کٹ کی پروتی می عبدی ہی لیلن اسرا دخت شپیت لوتا وی دا لیلن پا کی ولی رنگی دا طالبان پی فیگی وی لیلن کی دا تنوین دا تنکیر دا پارا دی دیکی دیتے اشارت تیشی گوری دا شپی پا دیر لگے سکی دا سپر شوی من المسجد الحرام الى المسجد الاقصا مسجد حرام نا مسجد اقصا تا الذي باركنا حوله دا اغا زيت مورسو دا بيت المقدس تولي بوت دي كسا حكمتو دا اشارت تي چه تبا دا دوار قبلو تمنس كي او ستاو مت بدا غا زيت رسيگي او اغا بيت المقدس چه منگير چا پر علاقه برکتی کرده دا پا میوو پا باغونو پا کر کر وندم برکتی دا او دا ديرو پیغمبرانو قبلم تي رشوه دا او دا پیغمبران التدفن دي لنوريهو من آيات دا منخبل نخي و تخايو انه هو السميع البصير کدا خوب لیدل وی نو بیا ودا ابو جہل او پروتو کې نه وکړي خوب کو څوک چاته بیان کړي چې مکه مدینه ته تریم څوک دي څوک په ناشنه غني څوک ور پروتو کې کوي نو ټوکې ہونه کوي او لفظ د عبد استعمال شو د رسالت د پیغمبر دو صفت دي یو عبدیت بندګيري او یو پیغمبری نو اشرف مرتبه خو پیغمبری دا لیکن دا ټولو نه الله ته خوخه مرتبه بندگی دا گواری پیغمبری اغا چا تا ملاوی گی چا کی کامل بندگی او حضور پاک پا دی فخرم کرده نو دا سفر دا رسول اللہ مبارک عظیم موجزه دا که دا خوب لیدلوی نو بیا با موجزه نوا بیا با لوی موجزه نوا او نو با عظیم موجزه شمار لکی دل خوب خوار سڑی لی دلش دیر خلقی اسمانونم پا خوب کینی او جنتون منی او دوزخون منی او دا قیامت روز منی او حج دنی تلی و مکہ و مدینہ منورا و مکہ مکہ مکرم پا خوبونو کی بینی نو دا علوی عظیم سفر دا پدی میاش کشوئی پدی سفر کے رسول اللہ مبارک دیر سیزون لی دلی دی وقت مختصر دی عبرت انشاءاللہ پائن دا جمعہ کی ہوئی کم خصوصیات چی پروردگار دی خیری کتاب لور کردی دی دا پا مخد از مکل یو کتاب نشت دا دنیا کتابون خسکے دا اسمانی کتابون ام دمرا خصوصیات نشت کم چی دا دی خیری کتاب قرآن شریف دی او دا تاسو تا ذکر کم چی یو خمد مونگ ناس تا دا قرآن شریف متعلق تا دویم زمونگ دا فخر کتاب دی مونگ با پی خبر شو مونگ با پی خوشحال شو رونو یو خاصیت دا قرآن شریف داره دا قرآن شریف نمخ که جسم را کتابونه تیر شویده تورات و زبور انجیل دا غط کتابونه او سو ولی ولی سپاری دی کچنه پوٹینه چیغیت صحیفه وی ام دا اللہ کتابونه دا قدر و دا عزت خود دا قرآن شریف یو خاصیت دا که دا غی کتابونه تعلق بده یو خاص قوم سره ابا اللہ پیغمبر تخولو یا دا یو پیغمبر قوم یا دا بل پیغمبر قوم دا سم تیر شوی دی چی پا یو وقت کی دا یو قوم دا پارا یو کتاب قانون دی
او دا بل قوم دا پارا دا اللہ بل کتاب دے لیکن دا قرآن شریف تعلق دے او خاص قوم سره نه دے دا حضور پاک دا زمانے صحابہ کاغا عرب دی او کاغا عجم دی کاغا فارسی بانان دی مثلا کاغا پختانه دی کاغا دا نور قومون سره تعلق لري تر قیامت پوری چی دا انسانیت او دا پیریان و سمر قومون دی دا طول قومون دا ہدایت دا پارا قرآن شریف اللہ را لے گلے دی طول وای الحمدللہ دیم خاصیت سجنو دا قرآن شریف نمک جی سمر کتابون دی اسمانی دا اللہ کتابون اغا دا یو خاص زمانی پوری اغا زمانہ چی تیر شوا عمل پہ ختم اس پہ تورات عمل نشے کولے پہ زبور نشے کولے پہ انجیل نشے کولے دا ابراہیم علیہ السلام ترالے گلے شب صحیبو باندے نشے کولے او دا قرآن شریف پرانا دا دا یو خاص زمانے سر تعلق نہ لری دا حضور پاک مبارک دا زمانے نواخلا تر قیامت پوری چی سمر دور دے ٹولو کے قرآن شریف لازم و واجب العمل دی منسوخ کے دو والا نہ دے بیو آئے الحمدللہ زبے او مثال در کمرو دا شپی دا ستوری پدے اسمان کے زلن دری سمر خشتا اسمان خکاری وَلَقَدْ زَيَّنَّ السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَسَابِيحَا وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينَ اللہ بل جائے فرمائی وَبِالنَّجْمِ هُمْ يَهْتَدُونَ ستورو کے ڈیر فیدیری اگر نہ ذکر کرو خو اسمان پہ سونا خشتائی او سمر مزیداری او چکل نور رو خیجی مونگوائے لکا ستوری پریوتا دا پریوتی نی دا پا دے فضا کی وی خود انور رنا پہ دمرا غالب یو تیگئی چی مونگتا ستوری نخکاری دا غرنگی نو دا قرآن شریف نمخ کی چی سمرا اسمانی کتابو نو ہر یو کتاب پخپل زمانہ کی دا ہدایت ستوری و ستوری ورد دا غیب بدن رقلی نو ندی دا مونگ بعض حضرات دا قرآن شریف پسی پت کی دون انتہا تورسی گی چی دا مخ کی کتابو نو بدن رقلی نو دی دا سے بنکو مخ کی کتابو نو پخپل زمانہ کی دا ہدایت زلن دستوری دا اللہ کتابو نو خوچے دا قرآن شریف ان دنور اللہ راست کارکر بس دا غیرانا ختم شوا اس پا غیر عمل نشکولے صرف پا قرآن بکے آنکہ دا غیر یو آیت یو حصہ قرآن کے رالا حضور پاک مبارک ذکر کرا نو بیا با پا عمل کے پا دی حصیت کی دا قرآنی سر دے بالخاصیت درم خاصیت تر ترونو خیم یو کتاب نن پخپل اتی شکل کے پا مخدز مکنشتا اگر تورات چی پا حضرت موسیٰ علیہ السلام نازل دے دا یہودیان سمر مالدار دے طول دا امریکی و دا برطانی معیشت دا اگی پلاس کے دنن اگی تویزہ کنا اگر تورات راتا ہو خواہی چی پا حضرت موسیٰ علیہ السلام نازل دے نشی قول عیسائیان دا پیرنگیان دا لندن امریکی برطانی فرانس والا انگلینڈ کے سمر دی ور سره ملحق د یورپ ملکونه چې څومره انګریزان دي او په انجیل خپل ځان د انجیل متعلق عقیدتمن ګڼي وای زه هغه انجیل لا تا وښایه چې په حضرت عیسی علیه السلام نازل دی زر کاله کې هم درته نشو کول او که زموږ نه تپوسو کې د یو مسلمان نه بلکې مسلمان پرېږده د یو ماشوم بچی نه دا چې ماته ناست دي یا په کور کې د زنانو نه یا دا زنانو جنکو ما شمارو نتا پوسو کے چھ بچے اک قرآن در سرشتا چھ پا حضور پاک مبارک نازل دے اگا قرآن چھ لوح محفوظ کے پروت تے اگا قرآن چھ بیت العزت کے پروت تے اگا قرآن چھ دا حضور پاک مبارک شنڈ پڑتے دلی دی او اگی باندے نازل دے جبریل علیہ السلام روڑے دے ادا سرشتا نمونگ جواب ورکولی شکو نشو ورکولی منگوائی الحمدللہ دا دیر مسلمانان و سلو خزو ماشومان و علکان و ماشومان و جنکو پسینوں کے او پالمارو کے پکورنوں کے او پجماعتنوں کے دا اللہ فضل الحمدللہ چی قرآن شریف منسر محفوظ کروت دے یو زمانہ کے انجیل ما سر دری قسم اناجیل پراتری بائی بلدی ورتوئی دا پخوانو کتابنو مجموعہ او ما پہ نشان دے ہے کڑی دی پا یو کے چکم مضمون دے بلکہ داغے نہ بدل یو ایڈیشن کی یو سلی کلی شوی دی
پبل ایڈیشن کی بل سے لکھلی شوید او پبل ایڈیشن کی بل سے لکھلی شوید تحریف پکی شوید اصلی انجیل نشتا و سرا عیسیٰ علیہ السلام اللہ اسمان توخی جدا دمونگا عقیدن اگا وجل شوی ندخا وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم اللہ ابر رفعه اللہ علیہ اللہ اسمان تخیجول دے او جم دے دے او دا زمونگا قیدر چا دا قیامت نمخ کے بے اللہ دا فرشتو پا و ذریعہ را کوزائی او زمونگا حضور پاک پا شریعت با عمل کئی او دل تبا پورا اسلامی شریعی نظام قائم ای او بیا با وفات کی گی او دا حضور پاک مبارک سر خوا کے یو خالی زیدے پاگا کوٹا مبارکا کے اگے کے بدفن کی گی دا زمون سوچ او زمون فکر او زمون دا عقیده سره تعالی خبر درو او عیسایان سوی وینا عیسی علیہ السلام په سوله کړی دی موجل او بیا خدای پاک وی دی پلار دی اگر اجم دی کړی او بره خې جو دی خپل پلار سره په عرش ناشته دا د عقیده گمراه او د کفر خبرې نو چې عیسی علیہ السلام الله بر اسمان ته خې جو جم دی نو شاګردانو یې انجیلو نو لیکل یو شاگرد وی داتے ما یاد کلے دے وی لیکل بل شاگرد وی وی دا فلان کی دے کتے ما لیکلے دے اغیو لیکل لکہ یہودیانو اغا وقت کے چکم انجیلو نو اغیو سرد الختم اکلن دا غسینہ چاوی نشپے پا ما پا پلان کی غار کی عیسیٰ علیہ السلام حاضر شو او ما تے املا وی دا میتے لیکل دیر انجیلو نو لیکلے شو دیر سیاد لگنا او هر یو کې د بل نه مضمون کې اختلاف و روم کې د دې رومیه ورته وایي اوس هم د دوی مذهبي چې څومره د مذهب اوس زموږ تعلق د مکې مکرمې سره دی مدینې شریفې سره او هغې خپل مذهبي مرکز هغه ګڼي او ردی دا پوپ چې کوم ورته وایي دا مشر دام هلته ناست دی نو یو زمانه کې هلته دوی اجلاس و دوی اجلاس هلکه اغا اصلی انجیل دی عیسی علیہ السلام باندې چې نازل دی اغه سر رسول کا کم یو دی دا خو پسونو زرګونو لیکلی شوی دی کوم نه سو تپوسو کې چې اس دی انجیل لا تاو خایم به کم خایو میټینګونه کې دل قصو دغه خو بل اختصار په دې فیصله وشو چې دا ټول انجیلونه را غونډو او دا ټول سوزو ختمو یو به پریدو نو بس مونږ به وایو چې دا اغا اصلی دی عیسی علیہ السلام باندې نازل شوی کتاب اس کو مونگ نشو کولے کہ وہی کہ دادے بلوی سے آگا چاہ دے آگا کم یو دے اکم یو دے او ار یو دے بلن جدا خانو یو با پاکی سنگ پریدو وی قرآن دازی با پاکی ہو خا قرآن دازی با سنگ گئی وی یو لوی میز با جوڑ کو او پاگی با دا طول انجیلو نکیر او میز بڑا قو چه کم تے پریوتل اب غلطی او بیسو دو او چه کم پے پاتی شوا بٹی کی دوست خبر دا لوی میزے جوڑ کر او دا ټول انجیلو نے جسم رو دا پلو عبادت خانوں نے راغون پر او دا کورو نے پکے خود او عیسیٰ علیہ السلام تے چغے والے خدا تا چی مونگ نا خستا غا اصلی کتاب رکتے دیکی یو دی مونگ تا پتہ نہیں لگی دا را قو چی غا اصلی پر آتا پرے دے او باقی او غردو لیش میزے را قو مشر کو پو پادران تے گیر چا پیرا ناس دی نو میز چلقے پرک پیالے پر پاتی کی او قامقا غردی رقولی رقولی یو یو پریوت پریوت سالور پاتی شو اخیرہ کیا مشر پادری میز دا ڈبور کوئی بس نو ملا کوئی وی سیب سالور دی لگ بولا کو کہ دا دری تی پریو دی او یو پی پاتی شو کتاب خو یو دی ام مشر پادریو خیارو اغوی سالور خودی خدا میز گوٹنو ترسی دلی دی خیا اولا کمور کو سالور وارا پریوتل بی کتاب با پاتی شو زا اکثر طالبانو تا ویم ویم دا کم کتاب چه انتخاب پا قرآن دازه وشی دا غیص پتہ لگی اسم سلور ناجیل دی تدی بائی بلکی یو کی یو سا بلکی بل بلکی بل زمو قرآن شریف پا قرآن دازه ندی پاتی منتا بس پاتی دی جبریل علیہ السلام را دی او حضور پاک مبارک تا بے تلاوت کاو او غیب او ریدہ او بیا حضور پاک مبارک پا صحابو تا تلاوت کاو اغیب یادو او چا بزان سر لکا دا لکونو او کرولونو
مسلمانانو الکانو جنکو پسینو کے طبقہ طبقہ دور دور او پیڑے پیڑے منترا روان دے او پلکل منترا روان دے او ورشو گورا رسم الخط کے بلک فرقی سوک با قاف یو شان لکی سوک با قاف بل شان لکی سوک با سین یو شان لکی سوک با سین بل شان لکی سوک با مثلا توی یو شان لکی سوک با توی بل شان لکی لیکن دا دنیا دا یو گوٹ نبل گوٹ پوری قرآن شریف راوالا نو سورت فاتحہ سورہ یاسین چی دا سمرا سورتون او سپاری دی دیکی با دا یو زور زیر فرقم نی تولو آئے الحمدللہ دا دا قرآن شریف خاصیت قرآن شریف چی کم جبا درون عربی با کم جبا کیلی قرآن شریف عربی دا دی جب خصوصیت او گو دا پخوانو کتابون جبنن پا مخدز مکا ناپید دی نشت عبرانی سوریانی چی کم اصلی واغنن پا مخدز مکا نشت او دا قرآن شریف جبا دا غیث و نحفاظت تے شپک کالا دا من طالبان پا